السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نوی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو په درانه خدمت کې زیر د یو ډرامې انفارمیشن راغلی خو چونکې د ډرامې سلګډې ورځې وشوې په دې وجه چې د ګرمۍ موسم د سړی دومره وزګار نه وي دومره ټایم نه وي چې سړی هغه پخپله وګوري نو زه هغه سیز یعنی هغه ډرامه باندې زه ویډیو کوم زه چې کومه پخپله وګورم د کتونکو سره پې بیا ویډیو لازمی شریک کوم نو دغه ډرامې په حواله به در سره یو څو خبرې شریک کوم ویډیو تر رڼا پورې وګورئ چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرائب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوېږي هر ازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو دغه ډرامې په حواله د ډرامې نوم دی د ګنا لار چې ام سلمان خان ډایرکشن کړی دی او مرکزي خیال دی د اے کے خان چې د سټار سی ډي نه دا ریلیز شوی د غالباً د 12 ورځو پورې د دې ډرامې وشو چې ډېره زیاته یو بهترین سټوري دی یو بهترین ډرامه ده ما په خپله وکته چې په دې کې ډېر زیات خخه زوړ کاس په کې ډېر زیات دی نو یعنې ډاکټر ثروت علي خالد یاسمین فراح خان شکیب افغان ورسره په زوړ کاسټ کې په کې هم اکټران شته دی شکیل خان په کې هم دی چې د ډرامې نوم هم ښه دی او ډرامې سټوري هم ډېره زیاته یو ښه لاره ده یو ښه کہانی ده یو بهترین سټوري ده د کور ماحول مطابق یعنې غلطه لاره د ګنا لار د ډرامې نوم دی نو ریلیز شوې ده مای چې زه خپلو کتونکو سره په دې باندې یو څو خبرې وکړم همیشه لپاره مونږ کوشش کړی چې د خپلو کتونکو سره مو په وخت ټایم په ټایم نوي او تازه اپډیټس راوړي دي د هغوی سره مو شریک کړي دي نو دغه شان به انشاءالله مونږ وخت په وخت کوشش کوو چې د خپلو کتونکو سره ټایم په ټایم نوي او تازه اپډیټ شریک کړو کو هغه د فلم په حواله د ډرامې په حواله دغه یو کوشش په انشاءالله زمونږ چې رسو پورې مونږ چینل چلو نو مونږ به کتونکو سره دغه تازه اپډیټس وخت په وخت بیا مونږ شریکوو امید در جوړو چې تاسو خوښ شئ د ډرامې نوم دی د ګنا لار لینک پر ډرامې په ډسکرپشن کې موجود وي دا غزګینه تاسو شریکته عثمان راکې اجازه تلوي الله پامان